نه مخکې یو څو پوینټس دي، یو دی هوسټینګ، یو دی ډومین. دا زده کول ضروري دي، مطلب ویب سایټ دپاره دا بیسکس دي. نو چې دا زده کړو چې دا څه دي. وټ از ډومین. ډومین څه ته وایي؟ دا څه شی دی؟ ډومین چې دی دا یو نوم دی، هیڅ هم نه دی د ویب سایټ دپاره. د هر چا، هر انسان یو نوم د دې دپاره چې د ده پهچان پې کېږي او د نورو خلکو نه دی یونیک شي. د ده د یونیکنس دپاره یو نوم ایښودی شوی دله. دغه شان میلیونز آف ویب سایټس دي، په ډېر شی ویب سایټس دي. نو مطلب پته به څنګه لګي چې د پلانکي کس کم ویب سایټ دی، د پلانکي کمپنۍ کم ویب سایټ دی. د هغې لپاره هغې له یو نوم ایښودی شوی او د هغه نوم نه هغه پېژندی کېږي. نو لکه ګوګل ته وګورئ، ګوګل چې دی دا یو کمپنۍ ده، د دوی د ویب سایټ نوم چې دی ګوګل دی، هر سړی په ګوګل پېژني. سایبر پشتو یو دغه دی، ویب سایټ دی، یو کمپنۍ ده، یو ارګنایزیشن دی. نو دا په دې سایبر پشتو په نوم د دوی ډومین دی، د هغې نه پېژندی کېږي. دغه شان فیسبوک چې دی، facebook.com د هغو جدا نوم دی. داسې چېرته نشي کېدی چې تاسو د یو کمپنۍ ویب سایټ وزټ کوئ. د فرض کړه ما وزټ کو facebook.com او ما ته د کانټنټ چېرته کې د هغه یوټیوب شو شي یا د ټویټر یا لینکډین د بل ویب سایټ دغه دې ما ته شو شي. مطلب دا به یونیک او د هر یو دغه ویب سایټ چې په یو ویب سایټ ډومین نیم باندې دوه دغه نشي کېدی. نو سمپل خبره دا چې ډومین نیم چې دی دا د ویب سایټ نوم وي. اوس بله خبره ده چې د ډومین نوم به دغه کېږي، ایښودی کېږي څنګه. یو کس انسان ویب سایټ جوړوي، هغه به خپل ویب سایټ ډومین نیم څنګه ایږدي. نو آنلاین کمپنیز چې هغو دا ډومین نیم دغه کوي، اساین کوي. بای ډیفالټ باندې چې دی ډومین ټو آی پی بای ډیفالټ باندې کمپیوټر کې مطلب څومره دغه چې کېږي، څونه کمیونیکیشن او دا چې کېږي، نو هغه ترو آی پیس کېږي. نو فرض کا یو کس چې دی یو ویب سایټ زه google.com سرچ کړم، نو په google.com چې دی دا په اصل کې څه دی؟ د دې په بیک باندې یو آی پی ده. دا کاپی پیسټ کم چې دا کار کوي. د دې په بیکګراوند باندې یو آی پی رن کېږي. ما دلته کې څه ټایپ کړل ګورئ تاسو، ما یو نمبر ټایپ کو او دا نمبر چې کله ما انټر کو نو ما ته ګوګل کولاو شو. نو مطلب دا چې اصل خبره دا ده چې په دې بیکګراوند باندې دا یو نمبر چلیږي، دا آی پی ده. خو چونکې انسانانو له نمبر یادول چې دی هغه ګرانې مشکلي چې زه دا نمبر یادوم د هر ویب سایټ لپاره 142.250.217.78 دا یو ګران نمبر دی. د دې په ځای باندې که زه ګوګل یاد کړم google.com دا یو اسان نوم دی، ما ته په اسانۍ یادېږي. نو دغه شانتې د هر یو یونیک آی پی او بیا یې هغې له یو نوم ورکړی چې مطلب هیومنز ته په هغې کې اساني او په اسانۍ سره هغه ویب سایټ وزټ کولی شي. نو تاسو چې کله ویب سایټ جوړوئ او د هغې لپاره ډومین اخلئ، نو ډومین فري هم میلاویږي، بای کېږي هم. فري نوم زه سرچ کړم نو په دې نه تاسو فري ډومین راغستی شئ. خو فري ډومین دا چې دا تاسو خپل پریکټس لپاره یوز کولی شئ. دا د دې پرپس لپاره نه چې مطلب تاسو په دې باندې خپل بزنس سټارټ کړئ، خپل بزنس نه کوئ. څوک چې بزنس سټارټ کړي د هغې لپاره ښکلی سټینډرډ ډومین اخلي. او زه دلته کې بلاګینګ SDA اسی ما سرچ کو، سوري ما پکې سپیس ورکړو، بلاډینګ می سرچ کو، بلاډینګ هم صحیح دی، سنا سرچ کو. نو دا ویب سایټ چې دلته کې دا ډومین نیم چې دی لکه blogging.tk blogging.ml blogging.ga دا ټول چې دی فری موجود دی دلته کې د 1 year لپاره. خو پریکټس پرپس لپاره تاسو دا فری نوم یوز کولی شئ د فری ډومینز لپاره. خو چې کله بیا مطلب صحیح اکچوال ویب سایټ جوړوئ نو هغې لپاره به تاسو ډومین بای کوئ. نو که تاسو سرچ کوئ بای ډومین، نو ډفرنٹ کمپنیز دي لکه نیم چیپ دی، زه به ډایرکټ کولاو کړم نیم چیپ دی، ګو ډیډي دی، دا دوه به زه کولاو کړم. نور هم ډېر شی دي تاسو کتی شئ. که فرض که ډاټ پی کې ډومینز تاسو اخلئ نو PKNIC دا یو کمپنی دا چې دا ډاټ پی کې ډومینز پرووایډ کوي د پاکستان کې. نو دې ځای کې هم تاسو ډومین بیا سرچ کولی شئ، اخیستی شئ. زه به دې ډیمو لپاره صرف دا اوس دې فري نوم ته راشم. فرض که زه ځان یو ویب سایټ جوړوم او د هغه په نوم باندې جوړوم سایبر پشتو، او دا ما سرچ کو سایبر پشتو په نوم باندې زه ځان ویب سایټ جوړوم. نو ماله به دې دلته کې رزلټ راکړي چې دې په نوم باندې کم ډومینز اویلیبل دي. نو cyberpashto.co.co چې ورته موستلی .co پروننس کېږي. نو دا چې دا بای شی دی الریډي
cyberpashto.com چې دا هم بای شوی دی cyberpashto.net اویلیبل دی cyberpashto.ai اویلیبل دی .org اویلیبل دی نو دغه شانتي تاسو دا ډومین د ډیزاین اغستې شي د هر یو پرایسینګ چې دی هغه مختلف دی نو دا د ډومین باره کې د ډیزاین بیا تاسو ډومین اغستې شي خو څونکې مونږ پریکټس کوو لرنینګ کوو نو د لرنینګ لپاره به د ډومین اغستو مونږ ته ضرورت نه راځي هغه مونږ په لوکل هوست کوو او پر روان ویډیوز کې به تاسو هغه وینئ چې مونږ یې څنګه کوو